بسم الله الرحمن الرحیم یو ورور پشتنه کړی دا وای د شیز د پاره د سر وشتان کوښ نیکول یا اورځ کول یا نور پیشنټ کول دا جائز دي او که جائز نک او یوازې په کور کې جائز دي د خوند د پاره کډ باندي چې وځي هم پیشنټ جائز دي دغه ورور د پشتنی په جواب کې باید وایم چې تاسو پشتنی دي د وېشتانو د پریکول مسله جلا ده د ورځې کوله مسله جلا ده د پیشن نام پیشن کول مسله جلا ده او دا چې یوازې په کور کې به کی کوي په بیان کې هم کې دا مسله جلا ده اسن ستا په پشتنه کې څلور مسلې دي د وېشتانو په اړه باندې د علماو تحقیق دادې امداد ال پتاوه جلد 7 لرم صفحات 226 کې دا, دا مسله را نقل کړې ده چ شجره تدخل مخ یادشاو یشتان کوشنی کوي او د کوپارو پاسقان سره تشبيه پکښی ناراضي او د نارینو سره تشبيه نه پکښی راځي پر دې باندې معنات نشته او رزق خل د حرام دي صریح په احادیث کې لعنت تربانی ویل شوی دی چې چوک رزق کاجی او رزق ای پر دې باندې د الله د لور لعنت او پر لعنت ته توي لعنت ته تویل کیږي د الله د رحمت څخه لری کېدل یو څوک چې د الله د رحمت څخه لری شو نو د هغه بیا نه په دنیا کې کامیاب ست نه په اخرت کې نه به د قبر د عذاب څخه خلاصې شي نه به د اخرت د عذاب څخه خلاصې شي فردي باندې په صریح احادیثو کې لعنت ویل شوی دی ځان ځني ساتل په کارته او پاته نور عامه پېښین چې تا یاد کړی دی نو دات پېښین خودوا دولتي یو د کوپارو پوشاکو پوجارو په اړه باندې پېښین دی هغه حرام دی نجایز دی او کچېره عام دول پېښین چې د مسلمانانو په چوکات کې وي پاکه لې وي کڅ هم نیو ماډل وي د کلټوره سره سم شریعي معنیات ني ور سره په شو کالو نوو کالو هغه ستل پر دې باندې دی هیڅ معنیات نسته او دات چې یو څوک پاک کلی اغوندې یا پیشن کی کډ خاوند په اړوي دا مستحب کار دي او پاته دا چې غیر د خاوند څخه نوکچيري د پټنه ويره نه و مثلا نامحرمه کسانو نه لیدل دا شزه یا پرلار باندې د باندې نه وتل پخپل کور کې یا د یو کری پکور کې چاله ته محرمات وي ک خاوند وی کني وي پاک کلی اغستل شکلی اغستل او پیشن کول چې نور په پټنې کې وانه چولسي پر دې هیڅ مانع نهسته والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته